یو خبره ذهن کې کیدی، بعضی خلک هغه د الله عز وجل نومونه یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم شیر کی په فیسبوک کې، بیا ورسره لیکي که چا شیر نکه مسلمان بنه یا که ایمان بنه لري چې چا شیر نکه نو په دغه شیانو باندې څوک کافر کیږي نه. عنایت الله اصلاحي صاحب په حواله باندې که چا شیر نکه دا سړی کافر نه دی، هغه دې لګیاي که نه. او برعکس که چا شیر که او چا د ذکر په موقع ولوسته د ذکر په نیت، الله به هغه ته اجر ورکي، او د انسان چې چا شیر کړی ده ته به هم الله اجر ورکي. خو د نه شیر کولو په صورت کې ګناه نه ده، یو مسله. دویمه ده چې څوک یې شیر کوي که د هغه دا نیت د ثواب چې هغه د ثواب په نیت شیر کوي، شیر دیږي خو دا دې ورسره نه لیکي چې یاره مسلمان باندې، ځکه ته خو په زور یو سړی د دین نه وباسي او دا کول نه یې پکار. نو د ثواب په نیت شیر کول صحیح دي، او که چا شیر نه که کافر نه دی، دا اتفاقي مسأله ده، ځکه اسلام په دغې کې نه دی.